لرم چې په میډیا کې ویل کیږي او په ټیک ټاک کې ویل کیږي او پښتانه هم وایي چې دا لک ستاپس په سر کې تلې دی با جوړیا بلار دی پښتونو نکه دی پښتونو دی سرخان او چینا کې بلار کې پرته دا با جوړیا چې راټول یې نه کې ګورا هغه شان پښتو بچا چې بلار دی د بلاله په سپلو پښتو کړي دا ته نن د سرمن په سپلو څنګه پښتو نه کې د دې له په سر کې وسر کې خلکو سره پښتو نه کړو دا وخت مبارک زیب ته د هر سایډ نه کم د خوشحالۍ او د مبارکۍ کم پیغامونه چې دي هغه را روان دي. هغه که د باجوړ ګل ظفر دین لوا ګلداد خان ورسره د پاکستان تحریک انصاف کم نور سینیئر کسان چې دي هغو ټولو مبارکي ورکړله. د دې پورې چې بیرسټر ګوهر هم یو پریس کانفرنس کړی و هغه موږ تاسو سره شریک کړی هم و. په هغې کې هغه وایي چې آیا کم ګل ظفر هم زمونږ کس و خو کم تیر شوی ایم پی ایم این ای د لفاتی شوي نو د هغې وجې نه موږ هغو له سیټ ورکو او د عمران خان چې وایي کم خوښ دی نو هغه مبارک زیب دی او دا چې کم دی هم زمونږ د پارټۍ سره وایي تعلق لري. دین علاوه اوس ګورو چې آیا شیر افضل مروت په دې حق له باندې تر اوسه پورې بیان رانغې چې هغه په دې حق له باندې څه ویل. هغې چې په باجوړ کې کومه وینا کړې وه ویلي وو چې که مبارک زیب دا دواړه سیټه وګټي خو بیا هم مونږ سره ځای نشته مونږ یې ځان سره نه پرېږدو. هغې تر اوسه پورې بیان نه دی جاري کړی. دین علاوه کم نور کم سینیئر کسان چې دي عمر ایوب دل هغه ټولو مبارکي ورکړله. تر دې پورې کم د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی چې دی هغې هم ورکړې ده او دې ته هم اوس ګورو چې آیا مبارک زیب کم سیټ پرېږدي. آیا صوبایي سیټ اخلي که نه قومي سیټ اخلي په دې باندې هم خبرې هغه شروع دي. نو هغه ګورو چې مخکې څه کېږي هغه به تاسو سره معلومات هغه شیر کوو. دغه ویډیو به تاسو سره هم شریک کړو انشاءالله. بل ویډیو کې ملایو. الله حافظ.